چې کله چې د حضور سیدنا معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ سره د مونځ د فارغېدو نه بعد کېناستم چې ما ورته عرض وکړو چې والله انی لاحبک الله، اے معاذ بن جبل ما د خپل رب په ذات باندې قسم وي چې تا سره مې د الله دپاره مینه جوړه شوه. حضرت ادریس خولانی رحمت الله علیه فرمایي چې ما ته یې ویل چې په دې باندې قسم کولی شي چې ما سره د مینه شوه، په دا خپله مینه باندې قسم کولی شي. ادریس خولانی رحمت الله علیه ورته فرمایي چې اے معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ زه په رب په ذات باندې قسم کوم چې تا سره مې مینه هم ده او د رب په ذات باندې قسم کوم چې دا مینه مم څه غرض د پاره نه ده، دا مینه مم صرف او صرف د خدا د پاره ده. حضرت ادریس خولانی رحمت الله علیه فرمایي دا ټول روایت د دغه یوې جملې د پاره ذکر کوم، او هغه جمله دا ده چې ورته فرمایي چې اے ادریس خولانی بس چې ته د رب په ذات قسم کې چې ما سره د خدای د پاره مینه ساتې، نو اے ادریس خولانی بیا مبارک شه د حدیث د حضور حدیث درته بیانوم، او د حضور حدیث مبارک ورته بیان کړو او ورته وی فرمایل چې حضور فرمایلی دي چې رب فرمایلی دي چې کم یو انسان، الله فرمایي کم یو انسان د بل نیک انسان سره د ما دپاره مینه وساتي، الله تبارک و تعالی د دغه انسان سره مینه محبت شروع کوي. فرمایي چې رب ذوالجلال فرمایي چې هغو خلکو سره زما مینه واجب شوه، هغو خلکو سره زما مینه لازم شوه چې کم خلک د ما دپاره د ما د بندگانو سره مینه کوي، هغو خلکو دپاره د ما مینه واجب شوه. رب فرمایي گویا رب فرمایي چې زه د هغې خلکو سره مینه کوم چې کم خلک د بندگانو سره د ما دپاره مینه کوي، رب فرمایي زه د هغوی سره مینه کوم. حاضرینو په دې کې یو تصور د خلکو به دا جوړ شي چې زمونږ خو ذهن دا راځي چې د الله د بنده سره مینه وکړې دا ثواب دی او دا اجر دی، نو مونږ ډېر زیات متوجه شو. خو چې دا ویل چې د الله مینه ورسره سټارټ کېږي، انسان داسې ډېر هغه احساسات جذبات نه پیدا کېږي. یاد ساتئ حاضرینو چې د رب مینه د چا نصیب شوه جنتونه نه مومده شول، چې د چا رب العالمین می نصیب شوه د جهنم نه نجات هم د په نصیبه شو، چې چاته د خدا مینه میلاو شوه د دنیا نعمتونه هم د شول. ځکه چې څوک د خدا شي خدا د هغه شي، او چې څه د خدا دي هغه ټول بیا د بنده شي. ځکه علما فرمایي من کان لله کان الله له، فرمایي چې څوک د خدا شو خدا د ده شو، او چې څه بیا خدا دي هغه هر څه د بنده شول. نو دا د ټولو نه عظیم نعمت دی، جنتونه، ثوابونه، اجرونه او دا څیزونه دا په خپل ځای باندې په خپله باندې یو اجر دی، خو د ټولو نه اعلی او بالا اجر دا دی چې رب در سره مینه شروع کی. او رب فرمایي زه بنده سره کله مینه شروع کوم، محبوب فرمایي چې رب فرمایي بنده سره هله مینه کوم چې کله بنده د ما دپاره د بندگانو سره مینه وکړي، د رب دپاره مینه بنده سره وکړي، او د رب دپاره مینه د چا سره کیږي؟ د هغو خلکو سره د رب دپاره مینه کیږي چې هغه بندگانم د الله او د رب په بارگاه کې قبول او منظور وي، او هغه منظور او مقبول بندگانو ته مونږ په پښتو کې د خدای دوستان وایو، اولیاء کرام ورته وایو. گویا رب فرمایي چې څوک زما د ولیانو سره محبت وکړي، رب فرمایي تاسو د دوی سره مینه کوئ، زه به د تاسو سره مینه کوم. او دې نه لوی انعام نشته دی. خو دا الفاظ لږ ژور دي، لږ ذوق او محبت ضرور غواړي
چې د رب مینا بیا یو خپله معنا لري. د خدای پاک مینا ډیره زیاته ژوره معنا لري. زه به تفصیل طرف ته نسم، خو دومره اشاره به عرض کم چې د یو الله ولیو، الله اکبر، الله ولیو او ماشومانو په کاڼو باندې ویشتو، او مخکې ډیر لوی عالمو، وروستو د ولایت او د معرفت مرتبې ته ورسېدو. یو بل محدث په لاره کې تېرېدو او ویې کتو ماشومانو ویشتو. محدث و عالم دین د حدیثو امام پوه شو چې دا صاحب ته معرفت ملاو دی. ولا ورغلو ورته وایي چې بس ما نه خو ځان نشي پټولی، خلق خو د پتیږو ولي، خلق به درته لیونی وایي، خلق به درته سپیلنی وایي، خلق به په درستخان ځان سره نه پرېږدي، خلق به په جومات کې ځان سره ودرېدل مناسب نه ګڼي، خلق به په بازار او دارنګې په اجره کې تاله ځای نه درکوي. خو زه خو د پیژنم، بس صفا راته ووایه چې د رب مینه درته کله میلاو شوه، د رب مینه درته کله میلاو شوه. ورته ویې فرمایل چې رب مینه راته هله میلاو شوه چې خلکو راته لیونی وویل، چې کومه ورځ باندې خلکو ماته لیونی ویل شروع کړل، هغه ورځ باندې ماته د خدای پاک مینه او د خدای پاک معرفت میلاو شو. اصل شی چې دوستانو دا د خدای پاک مینه ده، د خدای پاک معرفت دی. دا نور اجرونه او ثوابونه او جنتونه دا خو صرف د دې دپاره دي چې انسان حریص دی، بغیر د لالچ نه کار نه کوي. الله فرمایي دا وکه جنت دی، او دا وکه حورې دي، او دا وکه ثواب دی، او دا وکه نهرونه دي، او دا وکه دا دی، او دا وکه دا دی. دا خو انسان مزاج دی چې انسان لالچي دی، بغیر د لالچ نه کار نه کوي. نو انسان د مزاج مطابق الله پاک ورته د عباداتو په صورت کې سیزونه ورته مقرر کړل چې دا چوکې دا دی او دا چوکې دا دی. اصل کې بنیادی شی دا د خدای پاک مینه ده. اصل چې دا د خدای پاک معرفت دی، او د خدای پاک معرفت منځ باندې او دس روژه زکات په عباداتو باندې خدای پاک جنتونه، جهنم نه نجات، حورې، آب کوثر، اوبه او ډېر څیزونه ذکر کړي. خو بنیادي شی د خدای پاک مینه ده. اوس د هغې نه اعلی درجه د خدای پاک مینه ده. اوس د خدای پاک مینه څه کې میلاویږي؟ الله فرمایي که ما مینه غواړې، زما د بندګانو سره مینه شروع کا. ځکه حضور فرمایي، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمایل چې اے ادریس خولانی بچ ما سره د رب د پاره مینه کوي. نو د حضور فرمان واوره. حضور فرمان دا دی چې حضور فرمایي چې رب فرمایلی دي څوک چې د ما د بنده سره مینه کوي د ما د پاره، دنیا غرض د پاره نه، مقصد د پاره نه، رشتې د پاره نه چې دا مزوی دی یا دا پلار ده یا دا مور ده، نو مینه ورسره خلک کوي. یا دا براله پلانکی کار وکړي، دا براله ډینګلی کار وکړي، ما ورسره مینه ده. نه نه، اغراضو نه هټ کر چې صرف اور صرف د خدا بندگانو سره د خدا دپاره مینه کوي. نو بیا یې بدله په دنیا کې او په آخرت کې د جنتونه او داسې څیزونه وړې مرتبې دي. د ټول نه اعلی مرتبه د خدا مینه ده. او خدا فرمایي چې که د اعلی مرتبه غواړې، یعنی د ما مینه، نو بیا د ما د بندگانو سره مینه شروع کا. غرض مده حاضرینو چې په دغه 11وی شریف کې او په دغه ربیع الثانی شریف کې مونږ د اولیاء کرامو ذکر کوو. مونږ د حضور سید الثقلین غوث الثقلین شہباز لامکانی غوث سمدانی سیدنا عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ ذکر خیر زکا کو زکا چی پا دے کے وفات تے او دا غی ذکر زکا کو چی دا خدای پاک نیک بندہ دے او دا خدای پاک دا نیک بندہ سر مین ساتلو بدل دادا چی رب در سر بیا مین کئی. غرض مدہ حاضرینو
چې د حضور مبارک د فرامینو نه دا پرکشش او دا روحانی و وجدانی مقام و مرتبه دا معلومیږي چې د رب معیت قربت محبت معرفت دا د الله تبارک و تعالی د نیک بندگانو په مینه کې ملاویږي. د دې د وجې نه الحمدلله مونږ ته چې کوم مشرانو یو طریقه پرېښودې ده هغه عمده طریقه ده چې مونږ الحمدلله د پیغمبرانو د مینې د محبت درس هم ورکوو، د اصحابه کرامو د مینې د محبت درس هم ورکوو، د اهل بیت اطهارو د مینې محبت درس هم ورکوو، خو د دغې ټولو سره سره د خدای پاک د نازولو او د نیکانو د پاکانو بندگانو د محبت درس هم ورکوو. هم په دې غرض او مقصد باندې چې د رب ذوالجلال په بارگاہ کې انسان ته قبولیت ملاو شي، مقبولیت ملاو شي، معرفت ملاو شي، حب او جاه او مقام او مرتبه او شان او عظمت ملاو شي، ځکه چې دا محبت خدا دا انسان هغې مرتبې ته رسوي چې دا مرتبې بیا په نورو عباداتو کې نه ملاویږي. د دې د وجې نه زه به عرض وکړم د حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پر روایت سره عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ارشاد فرمائی چونکہ انسان لالچی دے شاید چې بعض کسانو د خدای پاک په مینه باندې دومره ذهن مرکوز نوي الله تبارک وتعالی د خپل نیکانو سره د مینې محبت لپاره د آخرت مقام او د مرتبه ذکر کول غواړي. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرمائی چې مونږه یو ورځ د حضور مبارک سره ناستو او په ناسته کې حضور مبارک ارشاد فرمایلو او دا یو فرمایل چې ان من عباد الله ناسا ما هم بانبیاء ولا شهداء. حضور فرمائی چې اے صحابه کرامو قیامت ورځ باندې به څه داسې انسانان وي چې دا انسانان و پیغمبران هم نوي او دا انسانان به شهدام نوي، خو لیکن مرتبه به دومره اوچته وي یحبطهم الانبیاء والشهداء یوم القیامه چې دغه خلکو ته پیغمبران وګوري او شهیدان ورته وګوري زړه کې به دوی د هغوی په مرتبه باندې غیبته او رشک وکړي. پیغمبرانو به یو ځان له مرتبه وي، شهداو به یو ځان له مرتبه وي، خو پیغمبران او شهدا د دغې خلکو په مرتبې لیدلو سره به رشک وکړي چې کاش چې داسې مرتبه الله دوی ته هم پرېږدي او مونږ ته هم راکړي. یعنې پیغمبران به په دغې مرتبه باندې رشک او غتبه به وکړي. حضور مبارک ارشاد تا اصحابہ کرام و تعارض کہ یا رسول اللہ تخبرنا من هم، یا رسول اللہ لگدارا تا ہوا آیا چی دا نا پیغمبران دی او نا شہیدان دی بیا دا څوک دی چی دومره د لوړې مرتبه خاوندان دی چی پیغمبران راغوی په مرتبه باندې رشک کئی، شہدا پر رشک کئی. حضور مبارک ورته ارشاد فرمایل قال هم قوم، اللہ فرمائی دا خلق اغا خلق دی تحاب اللہ تحابو بروح اللہ على غیر ارحام بینہم ولا اموال یتعاتونها. حضور تو فرمایل چې دا اغا مرتبه خاوندان دی چې په دنیا کې صرف اور صرف د الله لپاره د یو بل سره مینه کړې وه، دا هغه مرتبو خلق دی. بیا حضور مزید ارشاد فرمائی، حضور فرمائی فواللہ، حضور قسم خوری د خدا په ذات باندې، او حضور فرمائی فواللہ اے اصحابہ کرامو د دوی مرتبه به څه وي چې د الله دپاره مینه، د الله دپاره د الله د رضا دپاره د نیکانو سره مینه کوي، دغه خلق په کومه مرتبه باندې فائز وي. حضور فرمایي چې فوالله ان وجوههم لنور، حضور فرمایي چې دغه خلقو مخونه به
د انوارو نه منور وي. او بیا فرمایي چې حضور فرمایي ما د رب په ذات قسم وي وانهم علی نور، او حضور فرمایي چې ما د رب په ذات قسم وي چې دا کسان به د نور په منبرونو باندې ناست وي. لا یخافون اذا خاف الناس ولا يحزنون اذا حزن الناس. وقرأ هذه الآية الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. حضور فرمایي ما د رب په ذات قسم وي چې دا دومره خواږه خلک دي چې د هغوی مخونه به د انوارو نه منور وي، هغوی به په ناس وي د انوارو په د نور نه ډک منبرونو باندې. او بل روایت کې راځي حضور فرمایي چې دوی به لباس او کپړې د نور والا اچولي وي. او حضور فرمایي چې دا خلک به قیامت په ورځ باندې نه غم کوي، نه به غمجن وي، او نه به په دوی باندې خوف وي. ځکه نبی پاک فرمایي قرآني آیات یې فرمایلو چې رب فرمایي چې الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. الله فرمایي چې دا هغه خلک دي چې قیامت په ورځ باندې به نه په دوی باندې خوف وي او نه به دوی غمجن وي. گویا حضور مبارک د دغه فرمان علی شان چې دا ابو داود دا حدیث مبارک نقل کړي، گویا حضور فرمایي چې هغه خلق به د نور په منبر باندې ناست وي، هغه خلقو جامې به د نور نه ډکې وي، د هغې خلقو مخونه به د نور نه ډک وي چې کومو خلقو په دنیا کې د الله نیکانو بندگانو سره مینه کړې ده. دا مرتبه دا په حضور په منځ باندې نه فرمایي چې دا مرتبه منځګزارو ته ملاویږي، دا مرتبه به حاجیانو ته ملاویږي، دا مرتبه به عمره کوونکو ته ملاویږي، دا مرتبه به ذکر کوونکو ته ملاویږي، دا مرتبه به استغفار کوونکو ته ملاویږي. نه، حضور فرمایي چې دا مرتبه چې پیغمبران او شهدا وایي چې کاش چې دا مرتبه خدای پاک مونږ ته راکړې وای. حضور فرمایي دا مرتبه به د الله پاک د بندگانو سره په مینه کې ملاویږي. د دې د وجې نه حاضرینو چې کلم ربیع الثانی راشي او کلم د ربیع الاول پسې دا بابرکته میاشت راشي، مونږ تاجدار بغداد حضور غوث اعظم رضی الله تعالی عنہ مبارک ذکر خیر ام دې د وجې نه کوو چې د خدا دوستو د رب العالمین محبوب بندو او هغه داسې نازولی د خدای پاک ولی او دوستو چې دې ته مورزاده ولی ویل شي، پیدایشي ولی و حضور غوث اعظم رضی الله تعالی عنہ. او چا ورته وفرمایل او په دې باندې به خپلې خبرې نن ختمې کم، باقي خبرې به انشاءالله العزیز په روانه جمعه باندې کوو. چا ورته وفرمایل بهجة الاسرار کتاب دا خبره لیکلې ده، چا ورته عرض وکړو حضور اے غوث اعظم رضی الله تعالی عنہ تاسو په ځان باندې کله پوه شوئ چې زه د الله ولی یم؟ تا ته کله علم راغی؟ انسان مرتبه ته ورسیږي پته ورته ولګي زه د فلانکې مرتبه خاوند یم. مریدانو کې شاګردانو کې ورته چا وویل چې تا ته کله پته ولګېده چې زه د الله ولی یم؟ ورته ویې فرمایل چې زه د 10 کالو په عمر کې وم، 100 کالو عمر کې وم، 10 کالو په عمر کې وم چې زه کله مدرسې له روان شوم او مدرسې ته را دننه شوم او کلاس کې کېناستم نو سټوډنټانو طالب علمان ډیرو، زه یې د ناستې نه و چې هغه وخت کې ما ته پته ولګېده چې کله په ناستې ځای نه و او فرشتي آواز وکړو چې ای طالب علمانو ماشومانو لږ ځای سره پرېږدئ د الله ولی را روان دی. زه به هغه ورځ ما ته پته ولګېده چې زه د 10 کالو وم او مدرسې له راغلم او فرشتي آواز وکړو ای د حضور غوث اعظم کلاس فیلو او هم مکتب خلکو لږ ځای پرېږدئ
هغه هستی را روانه ده چې الله پاک په ماشومتوب کې د ولایت مقام ور نصیب کړی دی. حضور غوث اعظم فرمایي چې زه د 10 کالو وم چې ما ته دا پته ولګېده چې خدای پاک ماله د ولایت مرتبه را کړې ده، خدای پاک د ماله د غوثیت مرتبه را کړې ده، خدای پاک ماله د فردیت مرتبه را کړې ده، خدای پاک ماله د قطبیت مرتبه را کړې ده. حضور غوث اعظم فرمایي زه د 10 کالو وم چې ما ته پته ولګېده چې زه د خدای پاک محبوب یم، زه محبوب سبحانی یم، زه غوث سمدانی یم، زه شهباز لامکانی یم، زه حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی یم. ما ته هغه وخت کې پته ولګېده چې زه د 10 کالو وم، ما ته پته ولګېده زه د الله ولی یم. نو حضور غوث اعظم رضی الله تعالی عنه دا د الله ولی دی او د الله د ولی سره په مینه محبت کې الله فرمایي دغه بنده ته زما مینه نصیب کېږي. مونږ ځکه دا درس ورکوو چې د الله تبارک وتعالی نیکانو بندگانو سره د خدای پاک خاصان خدا سره مینه محبت ساتل پکار دي. او آخر جمله باندې خپل خبره تمام تر رسوم هغه دا چې الله ولی نه مراد دا نه دی، دا ذهن کې یاد ساتئ. الله نه ولی نه مراد دا نه دی چې هر څوک راوچت شي او وایي زه د الله ولی یم او څڼې پرېږدي چې زه د الله ولی یم او په هر لاس کې ګوتمۍ واچوي او ځان ته فقیر وایي، درویش وایي زه د الله ولی یم. د الله ولی تعریف شیخ جنید بغدادي رحمت الله علیه دا کړی چې د الله ولی دا نه وي چې په هوا باندې ګرځي، هوا باندې جادوګرم ګرځېدی شي. الله ولی غوث حضرت شیخ جنید بغدادي رحمت الله علیه فرمایي چې د الله ولی هغه انسان وي چې په یو لاس کې د قرآن رڼا وي او په بل لاس کې د حدیث رڼا وي، په یو لاس کې قرآن وي په بل لاس کې حدیث وي. حضرت شیخ جنید بغدادي رحمت الله علیه مقصد دا دی چې هغه انسان د الله ولی دی چې څوک د الله او د الله د رسول تابعدار وي، د الله او د الله رسول په لار باندې روان وي، هغه پنجبینه برابر وي، د هغه ظاهر او باطن برابر وي، د هغه خلوت او جلوت برابر وي، د هغه ناسته پاسته د الله د رسول د تعلیماتو مطابق وي، د هغه وعده او خادي د الله د رسول تعلیماتو مطابق وي، د هغه مړي رسومات د الله د رسول تعلیماتو مطابق وي. دا د الله ولی دی. په ګوتمو باندې او په څڼو باندې او په ګدۍ باندې ناسته دا د ولایت علامت نه دی. ولایت علامت دا دی چې سبا نه در بیګا پورې د ستا ټول ژوند د الله او د الله د رسول د تعلیماتو مطابق وي. دا د الله ولی دی او د دغه الله ولی سره په مینه کې د خدا مینه ملاویږي او چا چې ته د خدا مینه محبت نصیب شو هغې کوم مقام او کومه رتبه ده انشاءالله العزیز روانه جمعه باندې به بیانوو. مونږ به خواست او دعا په بارگاه الهی کې داوي چې رب کریم مونږ د خپلو محبوبانو مینه محبت نصیب کې، د خپلو محبوبانو په نقش قدم باندې تلو توفیق زموږ نصیب فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. امین. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه وذریاته واهل بیته اجمعین. رب کریمه د ټول نه اول زموږ د درې خبرې په خپل بارگاه کې قبول و مقبول فرمای او بیا زموږ د ستا د بندگانو د نیکانو پاکانو سره د مینې محبت او د هغوی د اتباع توفیق زموږ نصیب فرمای. د ټولو دعاګانو نه وړاندې دعا فلسطین ته و چې رب کریمه په فلسطین په حال باندې رحم وفرمای. رب کریمه د دیش ورځو د 15 ورځو ماشومانانې هلته شهیدان شوې. خدای هغه څه قصوروارې دي، خدای هغه چېرته دهشتګردې دي، خدای هغه معصومانان چې د هغوی روحونو پرواز وکړو رب کریمه د هغوی د وینو په خاطر باندې د فلسطین سرزمین او د پیغمبرانو سرزمین د دغه ظلم او د ستم نه نور محفوظ فرمایي. فلسطین مسلمانانو ته نجات نصیب فرمایي. خدای اسرائیل سره د امریکې سره د هغې د ملګرو خدای ته نیست و نابود کې، خدای ته تباہ او برباد کې. ځان ته امن پسند وایي. یو حمله چې چرته شوې ده مسلمانان دهشتګرد ثابت کړل. خدای پاکه او په هر ځل باندې دا یهودیان او عیسایان
د مسلمانانو په کور کې دهشتګردي کوي، خدای ته رسوا او ذلیل کې، خدای ته خوار او تباہ او برباد کې، خدای مسلمانانو ته نجات ور نصیب کې، د سرزمین د پیغمبرانو فلسطین زمکه یو ځل بیا د الله اکبر په نارو باندې آباد کې، خدای حماس مجاهدین او پر روی زمین باندې چرته مجاهدین جنگيږي، خدای فرشتو په ذریعہ باندې دا غوی مدد او نصرت فرمائے، دعا چې خپل وطن ته مسلمانانو ممالک ته چې خدای مونږ په حال باندې رحم فرمائے، خدای پاک مونږ ظالمان یو، مونږ باغیان یو، د ستا در نه لرې شوي یو، دا حالات ځکه مونږ باندې سخت دي، خدای مونږ خپل در ته رانږدې کا، خپل رحمت ته رانږدې کا، رب کریم مونږ نه هغه کارونه واغستی کې چې کم باندې ته او د ستا حبیب راضي کېږي، او د هغې کارونو نه مو ساتې چې کمو کارونو باندې ته او د ستا حبیب ناراضه کېږي، رب کریم ایمان حفاظت مو کې. زمونږ یو دعا قریبي شاگردان دواړه لوی لوی علماو زمونږ د جنیدی مدرسې نه فارغو، علامہ فضل ودود جنیدی صاحب او جناب حضرت علامہ مولانا قاری صادق جنیدی صاحب، دواړه نوجوانانو دا 23 تو 29 کالو په عمر کې دواړه په یو ورځ باندې وفات شول، یو د زمونږ د متنو بل زمونږ د سوات علاقې وفات شوي دي. ډېر یو درد او دک زمونږ اهل سنت والجماعت ته او زمونږ مدرسې ته ورسېدو. دعا وکړو چې رب کریم درجات بلند فرمائے، خدای ځوانۍ کې او په علم کې او په درس او په تدریس کې تا وله مرګ ورکړو، خدای آخرت ښایسته کې، خدای قبر ښایسته کې، مزید علماء حفاظتو کې، مزید مشایخ حفاظتو کې، مزید د عوام الناس حفاظتو کې. خدای زمونږ څومره مړي وفات شوي زمونږ مشایخ دي، زمونږ والدین دي، زمونږ اهل بیت دي، خویندې رونه دي، خدای څوک څوک وفات شوي دي، خدای ټولو بخنه نصیب فرمائے. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.